بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم درنو دوستانو، زه یم زاهد الله دراني. تاسو ګورئ ویب لرنینګ یوټیوب چینل. په ننني ټوټوریل کې مونږ په دې باندې بحث لرو چې څنګه کولی شو یو ویډیو خپل ویب سایټ ته راولو، د کوم ټیګ نه مونږ استفاده کوو. د دې دپاره وړاندې چې کوم مونږ ډیزاین کړی و هغه لومړی رن کوو. دغه ډیزاین مونږ کړی و په تیر لیکچر کې، مارکیو ټیګ او ضمن کې یو پاراګراف ټیکس هم راوستی و خپل ویب سایټ ته، او په دې باندې خبره کړې وه چې دا څنګه راځي. د ننني لیکچر کې نو مونږ په دې باندې بحث لرو چې څنګه کولی شو خپله یوه ویډیو راولو خپل هغه ته ویب سایټ ته. د دې دپاره نو لومړی کې مونږ دغه د ویډیو ټیګ لرو. ویډیو ټیګ د ویډیو د راستلو لپاره زموږ سره بیسیکلی ویډیو ټیګ استعمالیږي. ویډیو ټیګ دلته شروع کوو او دلته د ویډیو ټیګ مونږ کلوز کوو. د ویډیو د راوستلو لپاره زموږ سره یو بل ټیګ په منځ کې استعمالیږي چې دا سب الیمنټ دی. د دې ټیګ لپاره د سورس په نامه باندې دی، او سورس په مونږ د دې لپاره اساین کوو. هغې نه بعد به مونږ سره کار کوي. سورس اس آر سی، د اس آر سی ټیګ تاسو ته معلوم دی چې مونږ په ایمیج کې هم استعمالولو. په دې ځای کې به مونږ په دې ډبل کوټس کې یا چې کوم دغلته مونږ دغه لیکو، په دې کې مونږ کولی شو چې دې ته مونږ د ویډیو هغه نیم او ایکسټنشن مونږ ډیفاین کړو ورته، هغې نه بعد مونږ ویډیو راولو. مونږ راځو دلته خپل سورس فولډر ته، او د سورس فولډر نه مونږ ګورو چې یوه ویډیو دلته مثلا دغه HTML1 یا HTML3.avi دغه ویډیو مونږ غواړو چې راولو. نو دغه رینیم کوو، دغه نیم یې مونږ کاپي کوو، کنټرول سی، او راځو خپل پیج ته، کوډ برخې ته، او دلته یې کنټرول وي کوو. دا زمونږ سره کنټرول اس سیف کوو، راځو خپل پیج ریفریش کوو چې آیا مونږ سره ویډیو راځي که نه. ویډیو افیکټ شته دی او که نشته؟ بلکل افیکټ نشته دی، سم ایرر شته. دې ته مونږ کنټرولز اډ کوو، کنټرولز او لوپ ورته اډ کوو. نو اوس به وګورو چې دا څه افیکټ کوي زمونږ په ویب. بلکل تاسو ولیدل چې مونږ سره کنټرولز نه و اډ. تاسو کولی شئ چې دې ته دا ویډیو راولئ، خو دا ویډیو یې نه ده رااخیستې. مونږ ګورو چې دې کې څه مسله ده، څه ایرر شته دی په دې ویډیو کې. HTML4.avi دغه به مونږ رینیم کوو، دغه به مونږ یا به د دې پراپرټي وګورو چې دې نیم زمونږ سره څه دی، همدغه یې نیم دی. دا به را کاپي کوو او را به شو خپل پیج ته، او دلته به مونږ دا پیسټ کړو. کنټرول سیف، او را به شو دې ته به ویډ او هایډ ورکوو، ځکه ویډ او هایډ چې ورنه کوو دا به زمونږ سره بیا مشکل جوړوي. ویډ به ورکوو 200 پکسل، 200 px، او هایډ به هم همداسې ورکوو چې 200 پکسلز. بیا به زمونږ سره دا کار وکړي. پکسلز کنټرول اس سره سیف، او راشي خپل پیج ریفریش کوي. زمونږ سره راشي ویډیو نیم کې څه مسله ده. تاسو ولیدل چې دغه ایکسټنشن زمونږ سره راځي، خو ضمن کې د ویډیو په دغه نیم کې کوم مسله ده. دا به کاپي کوو، یو بله به راولو، بله ویډیو دلته، دې ته به مونږ د ویډیو نیم اساین کړو چې کوم زمونږ سره په سورس فولډر کې وي. په سورس فولډر کې دا ویډیوز دي زمونږ سره، دې نه به یې ویډیو مونږ دلته کې رینیم کړو، او دلته د دې دغه کنټرول سی، او را به شو کوډ برخې ته، یا یې کنټرول وي کړو. دا زمونږ سره د دې چې کوم دی سورس دی. ویډیو نیم کې څه مسله ده، نو دغه د ویډیو د راوستلو طریقه ده، طریقه کار دی چې تاسو د ویډیو ټیګ په واسطه کولی شئ ویډیو راولئ. ضمن کې تاسو کولی شئ نن نو د آډیو برخه هم مونږ وایو، ځکه لیکچر به لږ زیات کړو. HTML سره څه ناڅه بلدتیا به پیدا شوي وي. د آډیو دپاره هم مونږ د آډیو ټیګ لرو، او څنګه کولی شو چې آډیو راولو. آډیو دپاره مونږ د آډیو ټیګ او د آډیو ټیګ کلوز، او ضمن کې یو ساوند که زمونږ سره موجود وي هغې لپاره هم د سورس نه استفاده کوو. د سورس ټیګ نه مونږ استفاده کوو، هماغه سورس ورکوو. دا و نننی لیکچر زمونږ. په نکس
هیله ده چې زما یوټیوب چینل سره سبسکرایب کړئ، د ملګرو سره دغه ویډیو شیر کړئ تر څو هم د دغه ویډیو نه مستفید شي او ګټه ترې واخلي. ډېره ډېره مننه.